تچرته عمره کلاک کړم ملګری د محمد او نام لیک د بزړګي د محمد خراب شمار کړم امتی د محمد شفاعت میں د محبوب کب نصیب شو او زبشم جنتی د محمد زیزان لردا فخر وڑگان ما غالم غالم غلامی د محمد کاڑاون دا منزل بمی آسان شی او چی قربان شم پیاری د محمد زکاشف خفض رحمان چی سو ژوند وما تلکون بانت خونی د محمد تچرته عمره تچرته عمره شراب پرد دوباره لکھو گورا دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ تچرته عمره تچرته عمره قرآن پشڑ سرد حدیثنا بسلگو دی محراب پوینو سرد جماعتنا بسلگو دی رخیل پر مخ پرود کتابنا بسلگو دی وخالی شول رتپات ٹول درسنا بسلگو دی ود وقت انکی لبغاڑی دا بلال دخل ازان پوینو کی لدبد قرآن نرکڑی دا عثمان ملعون آسیا میں گستاخی کڑی دا جانان اے رباب جہل رت جوڑ شلاہ مرانو پیمال و پیمالی کئی زدہ محمد رسول اللہ تچرته عمره تچرته عمره شراب پرد دوباره لکھو گورا دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان د مصطفیٰ تچرته عمره تچرته عمره ورزا بد سبا صدیق اکبر خلق خبر کڑا روی خیوزل بیا اغر یار د پیغمبر کڑا یار بر جوندیو وری بیا علی خیدر کڑا پیدا ورد خالد ابن ولید غندے رہبر کڑا ورد رم محمد بن قاسم نندیوار امت محمد در نروال پبل لار دا سلطان صلاح الدین ایوبی ستا پا
پا مدینے کے دا بی بی فتح میں پلار دا و ظالمان سترگے عائشہ وت چرتا یہ عمرہ تو چرتا یہ عمرہ شراب پرد دوبارہ لکھو اگور دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ وچی کم طرف تا گورم دا حالات سترگی سرے دی روان ہر ورز دا علیمان جنازی دی منگولن الاغیار دا عالم پوین سرے دی ظالم دا قرآن و دا حدیث ڈکے سینے دی ومل یا رب سرگلو دینن لو بکڑی زغان یا رب بسارن مو ولار دی ظالمان محبوب شیر دا یوسم دا شاہد شہید گریوان شاہد سمیع الحق شہادت ندی قربان وخشی غلام خضرت لتازار میں شخ بلزان امت بہار خبر کا مدینے خلی جانان وکنزل کری در تخپلا خپل امت رسول اللہ تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ شراب پرد دوبارہ لکھو اگور دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ ورا پردش مسلم دا غفلت مگڑا خوبنا پیمال مپروڈو شل دا سردور عزتنا پا آفی صدیقی بندی کی گنن ظلمنا پا بخو کی یہ بیڑی دی پلاسو کی زنزیرنا ہوا دستاد فریدو آفی خور غم خوار نشتا بغیر دیو اللہ ندی بلسوک مددگار نشتا افسوس چی دا خالد بن ولید غندیار نشتا و قربان افی خورے دا فروق اقتدار نشتا واللہ رب دیخ بلا کڑا رہا تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ شراب پرد دوبارہ لکھو اگور دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ لزڑو وینے بہیگی ہر زیگر نوینے ساسی ما خام سلگو نیولائی مزدیگر نوینے ساسی خطیب وینو رنگ دل ممبر نوینے ساسی پستر گمو پردیش ولی ناظر نوینے ساسی وڑنگی کی مسجدنا دا شدگر دا مدراس شوا بدنوایم خورا باچی دا سنگ زمان شوا بدنما دا ملا او دا تالے
مدینه مسجد دنیا په تماشا شوا هر زید درماتونو نشنا سپین جام شوا وکړ بیا سجید مروتا چاغمونو دیوانا تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ شرابورد دوبارہ لکھو گوردا حال پسروینو لڑنی وارسان دا مصطفیٰ پسروینو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ وړاندې کیږي په ډیره مینه د کاشف سټوډیو له طرفه په आवाज د ګران محترم ورور مولانا حافظ رحمان کاشف او شاعر دی د قدر ور ډیر محترم مولوی ساجد خان خیر او په سپیشل فرمایش دا انس مسافر او سمیع الله سواد او مولانا شیرزاده عمر زئی والسلام